السلام علیکم مرګرو امید دې ټول په ټیک ټاک او موږ په چکر روان یو مرګری را سره دي او ډاکټران را سره دي دا مرګری دا نوم دې خپل وای ډاکټر واجد اقبال ته کوم ځای زه دیر او دا نور مرګری ویس ډاکټر ویس ډاکټر ویس ډاکټر رامینګورا شنګلا الپوري ولندن ڈاکٹر صاحب ملک سے یورولوجسٹ یورولوجسٹ کڈنی ہاسپٹل ڈاکٹر فضلہ چل تو روان یار الحمد للہ سفر کو زبان دیر پر خیر خیریت سرا شروع شو اللہ دی کی مخ کے مسجد میں پر ان شاء اللہ او چلتے بروان چلتے بجو خیرہ زوب ان شاء اللہ استور دیوسائی مینی مرگ او بے کریم آباد ہنزا کریم آباد علی آباد ان شاء اللہ ان شاء اللہ بارڈر پاک چائنا بارڈر او بے ان شاء اللہ اللہ واپس واپس ہے جب ہنزرا بول بابو سر ٹاپ ان شاء اللہ بے واپس ٹھیک تھا ٹھیک تھا نو ویڈیو بکاو او مرگرو تبم خا ان شاء اللہ دا سمو گرے انجوائے کی ٹھیک شو اللہ پامان پٹن پہ نزدی ہوں اور کوستان دے کا نا لوور کوستان لوور کوستان اور منگ ولاڈی دے روڈ کی کار شروع دے ابھی تو ہمارا گاڑی ولاڈ لی شنگلی نے تقریباً دری گھنٹے سفر منگ کو اور دے ٹائم اپر کوستان تراو روٹائی خرو اور بیا براوانی دے ٹائم کی منگا چلاس کی روانی ہوگا نا چلاس نہ منگا بالکل چلاس نمنګ راو وو الحمدللہ منګ په یو بجه سفر شروع کړو دال پورینا یو بجه دال پورینا منګ سٹارټ اغسته جی موږ صرف فرست سټیج دن واغه په دسو کې لنچ ته پاره کړو ها دسو کې منګ لنچ کو په لار صرف منځ ته ودی دی او وس د 15 20 منټس مخ کې منګ چلاس ته راو شي ها اوس چت روان یو فضل الله مخ کې سفر د خیر روان دی جګلوټ پوری جګلوټ ته سونه ټایم کې ورسې جګلوټ کې هوپ فلی ان شاء الله یو ګنټه بلګي ګنټه سینا روانا په باندې ګنټه چې موږ جګلوټ کې جګلوټ کې او بیا بدا او نا زمنګ سټې بچت یار 90 کیلومتر زمنګ تلار جګلوټ ته دا خاصه جګلوټ نو هونزا 90 کیلومتر نو موږ بچر ته جګلوټ ته هونزا ته ټارګټ زمنګ دی الحق دې موږ پکې ان شاء الله ٹارگٹ زمنگ ہنزا دے ہنزا دے گرم دے او سٹے بس زمنگ دشپی پہ ہنزا کی انشاءاللہ علی آباد کی انشاءاللہ انشاءاللہ او نور بیا چکری بس ابا ہون کنا بس آرام پورا خیر او سینک ویوز بس ابا سبا و گورو ٹھیک تے انشاءاللہ صحیح دا منگا ہنزا ویلی ترا ور سیدو او ہوٹل ترا لو بس لا منگ سٹیم راون شیو کل
یو بجه منگ دال پوری نه روان شیو گنا یو بجه منگ دال پوری نه روان شیو او منگا آلموست تقریبا 11 گھنٹے با 11 ساڑھے 11 گھنٹے ڈرائیو منگو کڑا دونا سفر منگو کو دغا چے منگا پکی دو گھنٹے بلا رہی ہستی نور کنٹینیوس سفرو ہا داغین علاوہ داس چلو چے منگا 12:45 منے تقریبا علی آباد ہنزا تا انٹری گنڈا وس الحمدللہ سباب کم سے ان شاء اللہ مختصر ہوا ہے سباب ان شاء اللہ منگا گورو کریم آباد پورٹ اور ایگل نیسٹ ہا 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 ٹھیک تھے ان شاء اللہ ویسے سنگے وہ سنگ سسترڑے سفر دے ڈیر کڑ سترڑے ہوئے کنا ہاں کوئی کمرہ تھا ماشاء اللہ نو ان شاء اللہ آرام بو کو سار بیا سے بو دن سترڑے شوئے دیں اور ڈرائیونگ ڈیر کڑے دے دے با دل خوب ورزی نو وسنے ویلا خودل د ختمو و سبا بیا ان شاء الله نور ویڈیوز کو خلکو د بخا الله پامان